افغانستان د کورنیو چارو وزارت وایي چې دوی طالبانو ته سخت ځواب ورکړی او پر لښکرګاه ښار باندې د هغوی برید دفع کړی دی. ترکیه په 2015 کال کې په انقره کې د ځانمرګي برید قربانیانو په یاد لاریون وشو، خو پولیسو یې د اوښکو بهوونکي ګاز او اوبو له لارې د پرمختګ مخه ونیوله. هایتي د سمندري طوفان له امله د وژل شویو شمېر زرو تنو ته ورسېد. د روغتیا چارواکي د کولرا یا د اوبا د خورېدو د مخنیوي هڅې کوي. چین په ختیځ ولایت شیجیانګ کې د څلورو نړېدلو کورونو له ویجاړېدو څخه 9 کسان ژوندي او څلور مړه راوویستل شول. او آسترالیا په ویکتوریا ایالت کې توپاني بادونه رالوتي دي. یوه ښځه یې مړه کړې ده او د شاوخوا 160 زرو کورونو برېښنایي پرې کړې ده.